क्लास کې به موږ د quadratic equation solution وایو. solution of equation reducible to quadratic form او هغه equation چې کوم موږ quadratic طرف ته بدلی شو. نن موږ یو درې ټایپس وایو. اولنی ټایپ چې کوم موږ سره دی موږ سره ax کی 4 plus bx square plus c is equal to 0. مطلب که موږ سره د یو ویریبل هایست پاور 4 وي نو دی به موږ په څه طریقه باندې سالو کوو چې کله موږ سره د یو ویریبل هایست پاور 4 یا مطلب هغه ایکویشن چې په هغه کې د x پاور 4 هغه ته موږ بای کوادریټک ایکویشن هم ویلی شو. اوس یو ایکویشن په دې باندې سالو کوو 6x4 minus 13x square plus 5 is equal to 0. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې د x4 په ځای باندې موږ یو x square ولیکو بل په هول سکویر ولیکو او نور ایکویشن په خپل ځای باندې ولیکو. اوس به د x square په ځای باندې y پوټ کو په دې ایکویشن کې کوم چې تاسو ته ریډ شو کوي y دا موږ د x square په ځای باندې پوټ کو دا زموږ سره نوی ایکویشن جوړ شو 6y square minus 13y plus 5 is equal to 0. نیکسٹ موږ په اولنی کلاس کې خبره کړو چې کله موږ سره میډ والے چې کوم ټرم دی -13 وایي د دې په ځای باندې به موږ دوه داسې نمبر لیکو چې د ضرب نه د فرست او د لاست ضرب جوړ شي مطلب 6 او 5 چې 35 نو 13 په ځای موږ 10 او 3 لیکلی شو -10 او -3 په دې نه موږ سره ضرب نه پلس 30y سکویر جوړیږي او د جمع منفي نه -13y جوړیږي. نیکسٹ به اوس فرست 6y square minus 10y او 3y plus 5 دو به جوړیږو. د اولنی نه 2y کامن کېږي نو موږ سره 3y minus 5 پاتې شو برکټ منځ کې دغه شانتې بل نه -1 موږ کامن کړو 3y minus 5 دلته هم پاتې شو. نیکسٹ بلو کلر چې کوم دی 3y minus 5 دا زموږ سره هول کامن شو موږ سره 2y minus 1 پاتې شو. دلته اوس موږ سره 2 possibilities دي د y values مطلب y موږ سره 5/3 هم راتلی شي او وای موږ سره 1/2 هم راتلی شي. دا الریډي موږ په لیکچر نمبر فرست کې په ډیټیل سره ویلي دي. چونکې ایکویشن موږ سره په x ویریبل کې دی او موږ پوټ کړی دلته y دی نو اوس به y واپس ریپلیس کوو. y موږ ویلو x سکویر ده نو x سکویر y به واپس موږ په x سکویر باندې ریپلیس کوو مطلب x سکویر is equal to 5/3 او x سکویر is equal to 1/2. نو دوانه سایډ اوس روټ واړو نو روټ او سکویر یو سایډ ته ختم شو بل سایډ ته +- 5 / 3 انډر د روټ پاتې شو او بل سایډ ته 1/2 انډر د روټ پاتې شو. د ګیون equation 6x4 minus 13x square plus 5 is equal to 0 has four solution. او دا یو خبره ځان سره بله یاد ساتئ چې کله موږ سره د یو equation څومره پورې هایست پاور نو دې انسر هم هغومره کیدی شي مطلب که 4 وي نو د دې انسر هم موږ سره 4 solutions کېدی شي. دغه شان لکه کیوب وي نو موږ سره 3 solutions کېدی شي. دغه شان د quadratic equation د 2 والا موږ سره 2 انسر کېدی شي. موږ سره د x values +- 1/2 under root او +- 5/3 under root انسر راغلی. سیکنډ ټایپ طرف ته راځو a p of x plus b divided by p of x is equal to c. یو کوېسچن په دې باندې سالو کوو x + 2 - 1/x + 2 is equal to 3/2. دلته به د x + 2 که تاسو وګورئ په فرست پوزیشن باندې دی او د 1/, لاندې هم د 1 نه لاندې هم x + 2 دی. د دې په ځای باندې به مونږ y پوټ کړو چې کله مونږ y پوټ کړو نو موږ سره y - 1/y is equal to 3/2 شو. دوانه سایډ ته به په 2y کې ضرب ورکړو چې ډینامینیټر موږ سره ختم شي. که 2y کې موږ ضرب ورکړو نو 2 د y سره ضرب شي نو 2y سکویر شو y د y سره کټ شو نو 2 پاتې شو -2 is equal to هغه شانتې په رایټ سایډ باندې 2 سره کټ شو نو 3y موږ سره پاتې شو. نو موږ سره ایکویشن جوړ شو 2y square - 3y - 2 is equal to 0. اوس سمپل کوادریټک ایکویشن دی دا موږ سالو کولی شو په فیکټرایزیشن تھرو باندې. 2y square - 4y به زموږ سره یوه جوړه شي او y - 2 بله شوه. د اولني نه به 2y کامن کړو د نیکسټ نه به 1 کامن کړو y - 2 کې هول کامن شو نو 2y + 1 سره پاتې شو. اوس موږ ته د y دوه ویلیو راتلی شي مطلب 2 او 1/- 1/2. د y به واپس ریپلیس کړو y موږ ویلو x + 2 ته نو x + 2 is equal to 2
او یا x plus 2 is equal to minus 1 over 2 نو موږ سره دا x ویلو شو 0 2 چې رائټ سایډ ته شفت 2 minus 2 0 شو او دغه شان دي 2 چې بیا بل دویم سایډ باندې 2 رائټ سایډ ته شفت minus 1 over 2 او minus 2 د دې کیلکولیشن دا minus 5 over 2 انسر جوړیږي. ټایپ 3 طرف ته راځو a into x square plus 1 over x square plus b into x plus 1 over x plus c is equal to 0. یو کوېسچن په سال کوو دلته مونږه کوېسچن ته وګورو 3 into x square plus 1 over x square minus 16 into x plus 1 over x x plus 1 over x ته که مونږ وایو او بیا د دواړه سایډ سکویر والو مطلب a plus b whole square فارموله شو او بیا دا مونږ سال کړو نو زموږ سره دا جوړیږي x square plus 1 over x square is equal to y square minus 2. نو اوس په دې اکویشن کې به د x plus 1 over x په ځای باندې y پوټ کړو او د x square plus 1 over x square په ځای باندې به y square minus 2 پوټ کړو نو موږ سره نوی اکویشن جوړ شو 3 into y square minus 2 minus 16y plus 26 is equal to 0. تو 3 موږ دننه ضرب کړو نو 3y square minus 6 بشي minus 6 د 26 سره چې کیلکولیټ شي نو plus 20 شو نو موږ سره اوس quadratic equation جوړ شو دا اوس موږ سال کولی شو د minus 16y په ځای باندې minus 10y minus 6y لیکلی شو مطلب د دې نه واپس دا بره اکویشن واپس جوړیږي. اوس به اولنی دواړه فیر کړو او لاست 2 به فیر کړو او څه چې کامن کېږي هغه به کامن کړو د اولني نه y کامن کېږي د دوی نه د سیکنډ نه minus 2 کامن کېږي. اوس موږ سره بریکټس منځ کې چې کوم 3y minus 10 دا به هول کامن کړو نو موږ سره y minus 2 پاتې شو د y موږ سره 2 ویلیو ته راځي 10 over 3 او دغه شانتي y is equal to 2 y به واپس ریپلیس کو او x plus 1 over x باندې نو موږ سره به x plus 1 over x is equal to 10 over 3 شي او دویم به x plus 1 over x is equal to 2 شي. نیکسټ به دا اوس بیا سال کو نو اولنی چې کوم یو دی x plus 1 over x is equal to 10 divided by 3 دې له په 3x کې ضرب ورکړو چې ډینامینیټر موږ سره ختم شي او دغه شانتي د دویم له به په x کې ضرب ورکړو اولنی چې کله موږ په 3x کې ضرب ورکړو دې نه به موږ سره 3x into x plus 1 over x is equal to 3x multiplied by 10 over 2 10 over 3 او دغه شانتي رائټ سایډ ته په x کې موږ ضرب ورکړی دی نو x into x plus 1 over x is equal to x2 یا 2x نو دا اولنی چې کله موږ ضرب کړو نو 3x square plus x د x سره کټ شو 3 او دغه شانتي رائټ سایډ ته 3 د 3 سره کټ شو نو 10x پاتې شو دغه شانتي د دویم x ضرب x x square او x plus 1 over x 1 او بل 2x شو موږ سره نو دا هم اوس موږ سره quadratic equation شو 3x square minus 10x plus 3 او بل x square minus 2x plus 1 دا دواړه equation اوس quadratic equation دي او دا بل سال کوو د اولنی minus 10x په ځای مونږه minus 9x minus x لیکلی شو او دغه شانتي رائټ سایډ والا چې کوم دی x square minus 2x plus 1 دا زموږ سره فارموله ده a minus b whole square a ټرم پکې کوم چې دی هغه موږ سره x دی او b ټرم پکې موږ سره 1 دی نو دا موږ لیکلی شو x minus 1 whole square مطلب x square minus 2x plus 1 په ځای موږ لیکلی شو x minus 1 whole square is equal to 0 دغه شانتي لیفټ سایډ والا چې کوم دی نو دې له موږ فیر جوړ کړو اولني 3x square minus 9x دا یو جوړه شوه او minus x plus 3 بله جوړه شوه نو دا اولني موږ د 3x کامن شي موږ سره به x minus 3 پاتې شي او د دویم نه به minus 1 کامن شي نو دلته موږ سره x minus 3 پاتې شي دغه شانتي رائټ سایډ والا x minus 1 whole square دی که مونږه روټ والو نو سکویر او روټ ختم شو نو x minus 1 is equal to 0 او minus 1 بیا رائټ سایډ ته شفت لیفٹ سایډ والا نو به x minus 3 هول کامن کړو موږ سره 3x minus 1 پاتې شو اوس موږ سره د x دوه ویلیو ته جوړیږي مطلب 3 او یا 1 ورته نو موږ سره سولوشن سیټ چې کوم دی هغه موږ سره 1 3 او 1 over 3 جوړ شو نو دا اوس موږ د نننۍ ورځې کار او ځان سره یوه خبره یاد ساتئ ګرامټس په کتو باندې یا د ویډیوز په کتو باندې نه یادېږي میتھ باندې یادېږي چې کله تاسو کوم کوېسچن یا کوم میتھډ موږ درته تاسو ته ښیو نو هغه تاسو په کاغذ باندې په 1 پوینټ او کاغذ راولئ په هغه باندې واپس پریکټس وکړئ بیا چې کوم کوېسچن زه وکړم او کوم چې نور پاتې شي هغه باندې تاسو پریکټس وکړئ نو تاسو ته میتھ نه یادېږي